پختو ټینګه ک پختونا چې هم ژبدا هم تورا پختو ټینګه ک پختونا چې هم ژبدا هم تورا ته هم دې پختون کړه ته هم دا کا مشهورا د ډاکټر کبیر ستوري د کتاب د قلم تورا په حق لا په دې نننی ما خالي کې مونږ سره په ناستو مېلمنو کې بلا شاعران ملګري هم ناست دي نو راځئ چې دی اوسو سره خبرې اترې وکړو زموږ د شعر د میدان یو تکړه سپاهي او خصوصا د ریډیو د موسیقۍ د څانګې مشر ښاغلی لایق زاده لایق صاحب دلته تشریف دي راځئ چې د هغوی نه د ډاکټر کبیر ستوري د شعر په هکله یو څو ګټورې خبرې لایق صاحب تاسو د کبیر صاحب کبیر ستوري صاحب د شعر په هکله خپل خیالات څرګند کړئ د ډاکټر کبیر ستوري د شعر په هکله باندې خو زموږ مشرانو لږ ساعتونه باندې خپل نظر څرګند کړی دی او د هغې چې کوم نظر دی زه هم دغه نظر لرم چې د ډاکټر صاحب په شاعرۍ کې ژوند دی مینه ده موسیقیت دی او په دې کې د پښتونولۍ یو داسې پیغام دی چې د هغې په اساس باندې مونږ خپل دغه مرام په وړاندې بولدی شو ما چې څومره واورېد څومره مې لوستلی دی ډاکټر صاحب نو په هغې کې دغه نظر دغه پیغام چې دی هغه ډېر ژور دی او باید چې د هغې نه ټول پښتانه خپل عملی ژوند اثر ډېره مننه لایق صاحب